دا بل تصویر د چا دی او زما تصویر دې څه که دا بل تصویر د چا دی او زما تصویر دې څه که یو کال مسافري وه دومره صبر دې ونه که ای پرېږده که نه مړه اوس دا ستا د خندا هم شو په خپله دې ویل راشه اوس دې ځان رانه وده که د لالونو قدر د خپرونې درنو قدرمندو مینهوالو سلامونه نیکې هیلې احترامات درته وایم قدرمندو دوستانو د مودو وروسته د لالونو قدر پیج ته راوګرځېدو او نن مو بیا په خپرونه کې یو داسې شاعر مېلمه کړی چې دغه مخکې بیتونه ما وویل دا هم د ده په دې ژوند پورې راته یاد شو دی مسافر و کلونه کلونه په زړه مو د ارمانو چې دی هم موږ راولو په خپرونه کې مېلمه کړو تاسو به د خپل پیج نه د شعرونه اورېدلي وي تاسو ټولو باندې شاعري اورو لومړی په خپرونه کې خپل دروند مېلمه ته سلامونه او نیکې هیلې احترامات وایم ډېره زیاته مننه ګران نصیب جان صاحب خوشحاله شوم هر کله راشئ خدای مو راوله مینه او مننه تر ټول نه مخکې خو د لالونو قدر پیج ټولو مینهوالو اورېدونکو کتونکو ته سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ وسي ډېر زیات خوشحاله شوم نصیب جان صاحب چې راغلی زه په خپله د دور بابا ولسوالۍ یم په قوم شینواره یم او د ګورکو سیمه کې پاتې کېږم نو ډېره زیاته مننه د درنو لیدونکو په نمایندګۍ درته زه وعلیکم السلام وایم او په لومړیو کې په اورېدونکو باندې یو شعر واوره نورو خبرو ته به وروسته راشو سمه ده نصیب جان صاحب شعرونه ملګرو سره شریکوو چې مهرباني اسلام ته به دې وقف کړم ذاکر به درنه جوړ کړم اسلام ته به دې وقف کړم ذاکر به درنه جوړ کړم او که خدای کول بچیه نو ماهر به درنه جوړ کړم او زما تقلید کوه زما د فکر همغږي شه زما تقلید کوه زما د فکر همغږي شه کاروان به درنه جوړ کړم باکر به درنه جوړ کړم مننه او شعر دی چې زاهده په ما هسې الزام مه لګوه یاره زاهده په ما هسې الزام مه لګوه یاره ایمان به دې راوسپړم کافر به درنه جوړ کړم مننه زاهده په ما هسې الزام مه لګوه یاره ایمان به دې راوسپړم کافر به درنه جوړ کړم او غزل به دې رنګین غوندې الهام ته مخامخ شي غزل به دې رنګین غوندې الهام ته مخامخ شي حمزه به درته زه شمه خاطر به درنه جوړ کړم مننه غزل به دې رنګین غوندې الهام ته مخامخ شي حمزه به درته زه شمه خاطر به درنه جوړ کړم چې زړه دې نه و نو انځور خو به دې نه راکوو چې زړه دې نه و نو انځور خو به دې نه راکوو عشق بدل کې داسې اور خو به دې نه راکوو او یې په نیمه لار کې پرېښودل ته خدای کفر نه دی په نیمه لار کې پرېښودل ته خدای کفر نه دی ښه نو د زړه په منځ کې کور خو به دې نه راکوو مننه په نیمه لار کې پرېښودل ته خدای کفر نه دی ښه نو د زړه په منځ کې کور خو به دې نه راکوو او شعر دی چې لاس به دې نه راکوو ما ته دې سلام منظور و لاس به دې نه راکوو ما ته دې سلام منظور و چې لاس دې راکړ لاس کې زور خو به دې نه راکوو مننه او یو شعر بل دی چې د قلم په ځای ماله لاس کې بم راکوو پروردګار داسې ورور خو به دې نه راکوو مننه چې د قلم په ځای ماله لاس کې بم راکوو پروردګاره داسې ورور خو به دې نه راکوو مننه جان ضمیر شینواره ډېر خواږه بیتونه ډېر لوړ الفاظ او د ټولنې هغه حقایق پکې په هر بیت کې د په بیا اورېدلو او ویلو باندې ارزي که دا راته ووایي چې د کوم وخت نه دې په شعر باندې پیل وکړه څومره شعرونه به یې تر اوسه پورې لیکلي وي په لنډو کې راته ووایي نصیب جان صاحب تقریبا شعرونه خو مواد را سره ډېر پراته دي او 2-3 کتابو مواد را سره شته خو دې نه به موږ معیاري شعرونه راغونډو وخت تقریبا چې 10-12 کاله به کېږي چې زه شعر لیکم او شعر په خپله اوس دا ما ورته ویلم دی ستاسو غوندې ملګري او ادبزوکه خلک او ادیبان چې ماله دا دراکړي نو بیا لږ مطمئن شم چې شعر شته دی او که دا راته ووایې لومړي هغه الفاظ چې ستا په ذهن کې راغله چې ستا هم دا یقین پیدا شو لږه تمه دې پیدا شوه چې جان ضمیر شینواری هم د شعر چاپېریال ته ور داخل شو هغه لومړنی شعر هغه لومړني الفاظ درته یاد دي هغه ناممکنه ده خو کوشش به وکړم چې رایاد دي کو هغه څه داسې و چې مې کېښودو قدم په دروازه کې قدم په دروازه کې زړه مې پاتې شو صنم په دروازه کې
او بخښنه غواړم د شعرونه راته ټول نه یادېږي. مننه. او د چا شعرونه دې په خپله ډېر خوښېږي؟ شعرونه خو زموږ په وطن کې ډېر ښکلي شاعران شته چې مطیع الله تراب صاحب دی. باور وکړه چې نشم ویلی چې نومونه یې اخلم ډېر زیات دي، خو چې څوک ښه شعر لیکي، زه د ښه شعر مینهوال یم، ډېر زیات دي. چې څوک ښه شعر لیکي زه هغه لولم او هغه مې خوښېږي. په چا دعوه وکړم چې چا ووژلم، په چا دعوه وکړم چې چا ووژلم، زه خو 4 کونجه دنیا ووژلم. او یو کابل ته ارتې تڼی راغی دښمن، کابل ته ارتې تڼی راغی دښمن، ښه سر عام یې په رڼا ووژلم. او زما په غم باندې شریکه یاره، زما په غم باندې شریکه یاره، هی منافقه دا خو تا ووژلم. او شعر دی چې د وطن غمه لیونی دې کړمه، د وطن غمه لیونی دې کړمه، زاره مې وچاوده ژړا ووژلم، زاره مې وچاوده ژړا ووژلم. دا یو ادبي ټوټه وړوکې چې نن مې بیا زړګی خفه دی، نن مې بیا زړګی خفه دی، نن مې بیا د ژړا ورځ ده، نن مې بیا جانان یادېږي، درست وجود مې په لړزان دی، په ما بل رنګه خفګان دی، نن مې بیا زړګی خفه دی، نن مې بیا د ماتم شپه د تنهایي مې مېلمنه ده، لوند پر اوښکو مې ګریوان دی، په ما بل رنګه خفګان دی، په ما بل رنګه خفګان دی. ټول عمر به دې څومره وي؟ مسافر هم یې، په مسافرۍ کې دې څومره وخت تېر کړه؟ په کور دې څومره وخت تېر کړی؟ زما عمر تقریبا چې غالبا 43-44 کاله عمر به وي، او په دې کې ما 18 کاله مسافري وکړه، او زیات هلته یم او لږ دلته یم. یعنې مسافرۍ کې د زیات وخت تېر شو؟ مسافرۍ کې مې زیات وخت تېر شو. یو احساس انسان سره وي د یو کار چې کوي، شعر او شاعري هم یو احساس غواړي، شوق غواړي. کوم احساس تاسو سره را پیدا شو چې تا د شعر په لیکلو باندې پیل وکړو؟ د شعر احساس چې دی که نه، شعر لیونۍ مینه غواړي، شعر لیونۍ مینه غواړي. او بیا په شعر کې هغه ناخوالې د وطن یا د مسافرۍ ستونزې حالات دا پکې ما پکې رانغښتي زیات. تقریبا چې زه دا 12 کلونه شاعري کوم، نو زما په شعر کې د مسافرو او د وطن، د مسافرو درد او د وطن مینه پرته ده. خلک وایي شاعري د ډېر غم نه شروع کېږي یا د ډېره خوشحالۍ نه، نو تاسې د ډېر غم نه شروع کړې وه که د ډېرې خوشحالۍ نه؟ بېشکه نصیب جان صاحب شعر کې غم هم وي، خوشحالي هم وي پکې. خو لکه ما په پیل کې درته وویل چې شعر سره ما لیونۍ مینه لرله او شعر مې خوښ و، نو بس د الله ورکړه، الله راکړې راته شاعري، نو خوشحاله یم او ښه په شوق باندې لیکم او لولم. تا وایي چې مسافرۍ کې مې 18 کاله تېر کړل. زیاتره خلک وایي مسافرۍ کې زړه ډېر نری کېږي، ډېر وړوکی وي، په معمولي خبره باندې خفه. بېشکه داسې ده نصیب جان صاحب چې مسافرۍ ډېر سخت کار دی. مسافرۍ د مسافرو په درد باندې هغه څوک پوهېږي چې مسافري کړي وي، په خپله مسافر وي، نو خامخا مخ کېږي. دې ځای نه تګ ډېر بد دی. کوم هېواد کې او څه کار کوي؟ زه په کویت کې یم، په عربي په خلیج کې. څه وخت کې مې خپل کاروبار، بیا اقتصاد سره خراب شو، کرونا پکې راغله، نو اوس اقتصاد لږ ضعیفه شوی، خو په دې حال هم الحمدلله زه خپله اوس بهر موټرواني کوم، غټ موټر چلوم او ډریوري کوم. د هغې ځای په اصولو په هر څه به ښه برابره ډریوري وي؟ ځکه هلته خو بالکل بالکل ښه په اصولو ډریوري، او بې اصولو ډریوري هغه ځای منیم نه، قانون یې ډېر سخت دی، چې قانون یې مراعات نه کړي نو ډېر مشکلاتو سره سړی مخ کېږي. 1-2 شعرونه وغې نه بعد بیا غزل، یو غزل ته راشم چې حوصله لاړه بس ناهیلې شومه، حوصله لاړه بس ناهیلې شومه، د یو ژور ګړنګ نه لیلې شومه، او تا هم پتنګ غوندې ځان لوله پکړو، زه هم د شمې درته ویلې شومه. او یو څو حماسي شعرونه چې ملګرو سره شریک وو. امریکا لاړه په شرمونو باندې وشرمېده، نصیب جان صاحب امریکا لاړه په شرمونو باندې وشرمېده، او سره د واړه په شرمونو باندې وشرمېده. د فرعونیت لښکرو تل دلته ماتې خوړلې، د فرعونیت لښکرو تل دلته ماتې خوړلې، ورانه ویجاړه په شرمونو باندې وشرمېده. او شعر دی چې ویې کړه رمباړه په شرمونو باندې وشرمېده، او ناسته ولاړه په شرمونو باندې وشرمېده. وجود کې مې
زخمونه سړکي سړکي دي جانانه وجود کې مې زخمونه سړکي سړکي دي جانانه او دردونه په ژړا دي کریکي کریکي دي جانانه او امید لرم باور لرم چې ته به مې نصیب شي امید لرم باور لرم چې ته به مې نصیب شي نیولې مې د خدای سره اړیکې دي جانانه مننه او شعر دی چې حالونه چاته مه وایه اعتبار په چا ونه کړې حالونه چاته مه وایه اعتبار په چا ونه کړې د عشق پردې ورېخم غوندې باریکې دي جانانه او شعر دی چې ولاکه پښتانه په ګنډتار څوک رانه بیل کړي ولاکه پښتانه په ګنډتار څوک رانه بیل کړي زمونږ د رګو وینې شریکې دي جانانه مننه او شعر غزل مقطع ده چې چېرته په پالګر مې پال کتلی دی نو وایي چې چېرته په پالګر مې پال کتلی دی نو وایي فقیره ستا تندي کې تشې لیکې دي جانانه مننه چې ته په مسافرۍ کې وي که نه زیاتره عمر دې په مسافرۍ کې مسافرو پر دې کوم یو داسې شعر شته چې هغه مسافر ته وړاندې کړي شته دی خو په حافظه کې مې نه راځي به کوشش وکړم چې د موبایل نه وباسم عجیبه ژوند دی خودکشۍ مې پکې وزغملې عجیبه ژوند دی خودکشۍ مې پکې وزغملې اوږدې مسافرۍ مې پکې وزغملې او شعر دی چې ما خودکشي وکړه مړ نه شومه چا وژغورلم ما خودکشي وکړه مړ نه شومه چا وژغورلم داسې مری وه چې رسۍ مې پکې وزغملې او شعر دی مننه چې ما خو پرېږده چې په سفر ځمه نو څنګه ژاړم ما خو پرېږده چې په سفر ځمه نو څنګه ژاړم د لیلا ګلې لور سلګۍ مې پکې وزغملې او شعر دی چې پردي کارونه بلا ګران وي د زغملو نه وي پردي کارونه بلا ګران وي د زغملو نه وي د لاس تودې پولۍ مې پکې وزغملې او شعر دی چې د یو سودخور سړي په پور کې راګیر شوی ومه د یو سودخور سړي په پور کې راګیر شوی ومه سیرې ګریوان ماتې تڼۍ مې پکې وزغملې او منم عربو کې به لوړه تنخوا اخلم خو لوړه تنخوا اخلم خو د جهنم غوندې ګرمۍ مې پکې وزغملې او منم عربو کې به لوړه تنخوا اخلم خو د جهنم غوندې ګرمۍ مې پکې وزغملې او زړه مې په مثل لکه وران افغانستان فقیره زړه مې په مثل لکه وران افغانستان فقیره د ژوند تمامې بېوسۍ مې پکې وزغملې ډېر لوړ شعر و هغه څه چې په مسافرۍ کې په انسان تېرېږي هغه ټول دې په دغه یو غزل کې پراته وو مننه ژوندی اوسې قربان مننه تاسو یو اخرنی شعر لیدونکو ته وړاندې کړه بیا به خپرونه په همدې ځای پای ته ورسوو سمه ده نصیب جان صاحب دغه اخري شعرونه په ملګرو سره شریک وو چې زه چې ژاړم دی هم را سره ژاړي زه چې ژاړم دی هم را سره ژاړي په شعرونو کې قلم را سره ژاړي او د بایللي یار کوڅې ته یم راغلی د بایللي یار کوڅې ته یم راغلی راشئ وګورئ ټول چم را سره ژاړي مننه او شعر دی چې ځان وژنه به مې کړې وي یارانو بیا پرې څه بیا که علم را سره ژاړي مننه ځان وژنه به مې کړې وي یارانو بیا پرې څه بیا که علم را سره ژاړي او د ریبار د مقدسې مینې زار شم د ریبار د مقدسې مینې زار شم په هر غم کې محترم را سره ژاړي زه چې ژاړمه دی هم را سره ژاړي په شعرونو کې قلم را سره ژاړي قدمونو دوستانو خدای دې وکړي چې د جان ضمیر شینواري شاعري ستاسې خوښه شوې وي تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په درنه خدمت کې حاضرېږم د اوس لپاره درنه اجازه غواړم د خدای په امان